ده اخواري خبري دي. نخ وضخ مدرسية نزم كتت للي تخفل تجربة للتشاريكة كتشادي كلوة زوي اختيار اختياري مدرسة جديدة على باك صفات كي ها مدرسة بس يبدل ملاسب ملاسب مفتي سيب عزيز الرحمن چي اغا اخفل چرني تي واكسين كوه اغا ويديو دي كتلي والبطة غاكي بواسطة كي واكسين تاكو البل شارع حنوش بري خوصة ده خير چاچ بواسير اغا تاسو واكسين كوه يعني تاسو كم چرم اغو لري بواسير ولي اغا تبيا تاسو واكسين كوه نو امریکا ته خو مې نه پوښتنه کوي چې امریکا ځان سره ویولل ګرد امریکا ځان سره ویولل نه اوس ته څه غواړي وې زه دې تا خبره تر مې لري څه ته زه خبر نه دی غواړي څه وي زه چې نو زه تاسو خبر ته غواړم نه سما خو افغانستان پسې ګوره افغانستان پسې بعد خبر ما ابن یعقوب ګوره یعقوب خو چې د خپل ټول د دیر شو کالو دی ته غټ سړی نه پیګم دا کله ته یعقوب نه پیدا شوی دا ته ولې دا خبر ورته کی دا په دې خبر نه پیګی دا بیچاره خالی اورېدلې دي تا ته زه دا ویم تا څنګه تا لیکل ابن یعقوب ته وسوي زه یعقوب زوی یا د ملا محمد عمر زوی ملا شه یعقوب د تا پلارو نیکه مده نیکه یعقوب می نیکه ده یعنی ستانیا دی ملا یعقوب خزه و یس یعقوب څوک ده یعقوب د لوی افغانستان سرفرست ده سرفرست هو کنه ولی خان دی تاسو راځي چې دلته تاسو ګلابیان سره مغانو کې ګلابیان نه ګلابیان بیا خپل پدیم نه پیږي ولاګه به خلیم زمونږ رئیس نه موریدلی دی پوه شو جنرال نه وی ګلابیان خو ستاره تی دره تی وی ته اوس د ابن یعقوب لیکړه لیکلی دی توس دی ابن یعقوب د چی شنه ډیر زیات دسی انسپایر سوې چې ته نوم په ځان باندې ښه چې دې سي غټ کار کړ زه افتخار په کومه ګرد سره وصل په دې غنی کې نه ولا خو دې خو سره وی شاناله اوس تیم کې نه ملکی سوړ کړلو ملکی سوړ کړلو سوړ کړلو دی خلکو نه نه اوس ته ملکی سوړ کړلو ټول ته وای کې نه ول تیم په کې نه ولی نه زمونږ خپل خلک دي د ځان غوندې خلک دي پرا کې نه ول پوهېږو چې په لیاب کې هغه ته د امریکایانو سره غږېږي وایي دې ته په ګرده سره ځو افغانستان ته الله مې راواله ګوره غوږ ونیسه سم د یو چا زوی یې خپل پلار به دې ماشاءالله یو ښه هوښیار سړی یو ښه روغ سړی به یې د ټولنې یو خدمتګار به پاتې سوی او ته څومره شین ښار یې ته ګوره ته لکه خپل په پلار باندې شرمېږي خپل د پلار د نوم نه دی لیکلی تا دې د یو قندارۍ د یو طالب چې هغه د تا هېڅ هم نه کېږي ګوره زه بې شکه د ډاکټر صاحب غني طرفدار یم خو زه ابن غني ځان ته نه وایم د ما پلار خپل یو څوک د زما بابا وای ته ورته چا بابا وای تا ځان ته د ابن یعقوب لیکلی یعنی چې ما ابن یعقوب په دې معنا چې یعقوب خدای نه خواسته خدای نه خواسته د تا هغه داسې چا خوا دې خوا کاري خراب کړ او ته پیدا شوې افرین ښه خبر ده وکړله ای ما درته وویلې چې په یعقوب نه ګرد افغانستان قربان دی خپل مور دې هم تېنه قربانې ګرد افغانستان مې ترې قربان دی ګرد افغانستان خبرې ډیزلی خبرې وکړل حسیب لاره ډیزلی خبرې وکړل وای چې تا نه غون پاکستان دوګیا شه دا د خبرې ته متوجه وي یعنی په واقعیت باندې یو کس چې د حماقت دې درجې ته ورسیږي چې ځان ته لیکي ابن یعقوب یعنی زه د یعقوب زوی یم یعنی دا په دې معنا چې یعقوب د دې خدای مکړه د مورجانه به یوه درنه مېرمن یو داسې شین ښار بیا وایي زما ټول افغانستان زما مور دې هم له دې نه قرباني و دې خدای په قارو غضب که کړ چې و خره و شین کوتکه و خدای دې دې لیونی که ته څه خر یې زه تا ته حیران پاتې شوم دا په ژوند کې مې دومره غټ خر نه ولیدلی ولې و خره و خدای او رسول شرمه ولی ولی او خدای دې مردار که لیونی سي بیا کله په دا خبر سره دي کوتکه ابن یعقوب